هنجي تاني. السلام عليكم. وعليكم السلام. باز ماما ده كم زيكي؟ فور سرا. أنا كراش زمان لغون لرقي دي غد شولي. لرقي لرقي خوبا هو شوما. ده غسيران. انجي لرگی میں خلاص کړو حالا کار پد دیاڑی والا انجي دیاڑی په ډیرا کړه په پاکستان منزور ډی روزا پولم دی ویزی سغم را لوکا ولینا ویزی خو ما سره ګن شه دی زما مشرور سعودي کې ویزی سره تیار دی وس ورته کال کومه پاسپورت غم کو ځان صحیح دی جی الو باز ماما دا انګلیسی والا تکار کړیو ویزه دی لګیدل ویزه و لګیدا ځلې ټیکټ غم کا صحیح دی چې سکیال کوم غم کوم دی السلام علیکم رورا ویزه می لګیدل لګیډی روپۍ ورا سره غم په ډاکټریانو او په کرایانو ورکړې ابيږي اریانې مو وسوس زم سعودي ته روانې ما او ټیکټ لګي روپۍ راکا رور می ته لګ لیټ لی ته دورا دې مخ کې راغلې وي نو ما سره وي اوس په مازان لغوا واغست چې خپلې در سره نه نو هیڅ څوک نه راکې بیرو ګرځې د مو کړې دغه یو جنیت پاتې دی هغه پسې جمع کړه غره نه راکړې ټیکټ به بزار لواله السلام عليكم چې حق یې په ځانې به کولی
نور تش منافقات په کلی کې شالیا مو ګزه کده مسافر دي نه زونه یاره او وزن نه ته ویلو د دوا پرمایش کړي الله دې روزو کې شالیا دې خبر الله یې روښه کړو ملک صاحب دا نور خبره کړې نه وشوي بس بده ملمت دې ډیره کارګزاري وره دې کې مصر د باندې خلک دې کنا نه دې کارګزاري ورته وره چې دې لبسنګ وخت یې باز محمد خانه جی دا ساده ماته کړی واره یو اګه مون ټول ژوند ولکه خو حساب داسې دی دګې دې ډیره کې سکارونه کول لازم لکه مصابری ده کنه او جی نو و چې زه سوي مکنه نو هغه برا شته وای ها بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ان وخت مون بكم ان وخت مون بكم امامتای سرا امامتای سرا او چټي بنا کوم چټي بنا کوم تیرا کې باندې سمنم د کار پټم تیرا کې باندې سمنم د کار پټم د مطبخ خیال بساتم مطبخ خیال بساتم صفای خیال بساتم صفای خیال بساتم د باتروم خیال بساتم باتروم خیال به لازمی ساتم او کپڑے مپڑے به هر ورځې کې نه ورځې پسې بګ دی کپڑے مپڑے به هر ورځې کې نه ورځې پسې بګ دی ها بس دا خبرې دي ټکانو د هلک ملمر غلې د لګ لپټیشن ورکای اریکا زمونږ طرف دا اصل ریاله والا زمای در په اصل دی راو اخلا زمای در د پندوش راو اره که زمای یو می اشکانو ته زما په زی لس نه راو دا و مو کو کالج چی پا اوزاو کاپو سارا ملوویچ وې د سعودي مسافرای زنګ بنانه شو یاره پاز ماما چې راغله خوبونه وکړه سره مړه اې دا کا پاسا پاز ماما دا جی پاز دا کین چیزو کپی سره وېدا کوم چې قامت دار را کې پاسا کار نه بځي په ملا صحیح دی تا کوزیګا ځان ته یاره چیزو السلام علیکم وعلیکم السلام کیف الحال یا باز ماما الحمدلله هذا ايزي اجي مال انت جديد مال اجي انت يا باز محمد هذا كام باقي 6000 ريال هو موجود 3000 ريال باقي مال بي يوم الاحد نجيب هذا طلعت الثاني انا جاي بيتراكا اغه بدا خبر نجي والي مش مكتبه مش راكا برادا برادا اراكا هي لا بولا خوش مش داشا غترا لا سيبتينو غترا لا اي لي كار هي غاي خلاصوي واو زركيكا كانا داوالا جي دغه کومر شیطان چې تا د نه کړی دا وړه ګټه رڼې شستا ما سستې دې کوپلې کې کرا صحیح دی دا نه مې درته وی پاز دې نشتی اوس دا بل راړه دا یې دا یې څه غلط راغلی نه نه سلام دې ته بل راړه یاره ته ورته کې څه وشتل دا وای اره ګټه نه غبل راړه دوالې کې تا ورګې لګا غندارا صفا کا کپڑا ورچې دې غدار سی برې روپې سی درای کی دا مې درته وی غدار سی بلا مزه غدار مستیدا الگا فرق دین را کج کار خط بوم چوٹے ڈیم پورا دے الگا زر شکر نا دا حالا جی پوچھتا جی باتروم دا دلنگتا تخم پر زما گیڑا خراب آدھا کار یوسر چاہ جو گیڑا خراب آدھا کار یوسر استاد دا یو خطا نه لګیږي زه شرمنه دې له سکره زما وشته دې کار کې نه کې سر دې دوی مرزه دا خبرې کې رکیګا
از محمد ها یه ده کور گیده که خلاش نو ده ده یه سفری فرده ده ده اوکا زه بادر شما ده کتر سی سی سا که دارو که مطلب کار ده اگه باو کنم ما خلی ده آوکی بس چک تا ده کار شروع کنم زه دارم دارم سی ده خمسة حلف باقي أنا أجيب يوم الأحد. أوكي انتظار يوم الأحد. السلام عليكم يا باز محمد. عليكم السلام. أنت ما في جيب خمسة حلف. أقسم بالله ونسوي هروب ونسوي هروج نهائي. یا خدای وستو کم یو غم نده یو غم نده کپیل کار که برغن نده کون کالو نرازی یا کپیل خروج در پس ورکوم وطن تا دی واپس لیگم امانیکم یارا مدک سے اب چھوڑتے نہیں ہونے مجھے اور دیر بعد آدمی نے راست چلو گانڈی والا نہ لگے دیر روپے والا آدھے چھوڑتے نہ میں خلاص کا یارا دیر ارے پاکستان کا مزدوری کھو نپا کے لئے کپیل کھو نپا کے چھوڑتے ہوئے تر یونڈی والا نہ دا لخرز دارے وہ کپیل دا لخلو آزا کرلا سو گم یا خدایا حکوم علاق شکر ساتھ اخیجنا مسافر موجنے خاوندا چیزن کدن شید وطن ارمان کبینا